دلته د روزګار نه پس واده کیږي دلته د روزګار نه پس واده کیږي او دومره انتظار زمانه نه کیږي نو ځکه انتظار وکم سبا پورې نو وایه دا جی ګله بیا بس کیږي او دومره انتظار پورا تکاله دومره انتظار پورا تکاله دومره وخت کې سمره ډیر واړه کیږي.